بسم الله الرحمن الرحیم. خوږو کتونکو زم امجد علي صاحب او حجرې ته په خیر علي. خوږو کتونکو نن مونږ کوشش کوو چې په یو مهمه مسله باندې بحث وکړو. هغه مسله زمونږ د خپلو ماشومانو مسله ده. کله چې ماشوم په کور کې پیدا شي مونږ هغه ته په ذهن کې دوه قسمه تخم کرو. یو تخم دا دی چې ته چې لوی شې بچی نو ته به ډاکټر جوړیږي، او بل تخم دا دی چې ته لوی شې بچی نو ته به انجینیر جوړیږي. او د دې نه علاوه چې کوم دی د پلار، مور، نیا، نیکه د چا هم چې کوم دی دې طرف ته ذهن نه چې دنیا د ډاکټر نه او د انجینیر نه علاوه هم دې دنیا کې ډېر ښه خلک دي. نو په دې اړه باندې مونږ خبرې به کوو نن د وجاهت صاحب سره. وجاهت صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم او په خیر علی ستړي مه شئ او بیا لږ چې کوم دی خپل تعارف را سره وکړئ. زما نوم وجاهت علي دی او زما تعلق چې دی د سکول 21 زمونږ یو کمپنی ده چې موږ په ایجوکیشن باندې کار کوو او د 21وی صدۍ چې کم تقاضي دي د هغې مطابق د سکولونو سره یو هیلپ کوو، یو وینچر کوو چې د هغه سکولونو اپلیفټینګ وشي. او اسلام آباد بیسډ یو او دلته په سوات کې یو زمونږ ریسرچ اینډ ډیولپمنٹ سینټر دی الحمدلله کوم ځای موږ ډیولپمنٹ دا کارونه کوو. وجاهت صاحب تاسو د موجوده تعلیمي نظام ته په څه نظر ګورئ؟ بالکل دا خو اوس خلکو ته ریالایز شو ده چې دا موجوده نظام چې دی دا چې د کم وخت دپاره جوړ شوی نو په هغه وخت کې د دې ډېر ښه ریزلټس وو چې کم نمونه کس به کم ځای په کار وو د هغه دپاره به چې کم سکلز ریکوایرډ وو. اصل کې دا د انډسټریل چې کله ریولوشنس راغلي دي په کم وخت کې، فرست انډسټریل ریولوشن، سیکنډ، تھرډ، نو دا نظام د هغې سره د هغې مطابق په دې کې وخت سره څه چینجز راغلي دي، خو سټیل په دنیا کې اوس یو انیشیټ اخیستی شوی دی، ملکونو ته اوس دا ریالایز شو ده چې اوس راتلونکی چې کوم وخت دی دا ټول د کلاود کمپیوټینګ وخت دی یا ټول انټرنیټ اف تھنکینګ وخت دی. نو دې په نظر که زه وګورم دا موجوده نظام او پاکستان کوم ځای ولاړ دی نو دا خلکو ته په دې کې ډېر ښه ریالایز شو. د هغې آسان مثال نن زموږ سره کووډ په شکل کې پروت دی چې دا موجوده نظام د کووډ ټایپ سچویشن سره کمپیټیبل نه دی. مطلب دا هغه سیستم و چې کله ماشوم به سکول ته راتو او د ده به د مارکس سره کار و، بکس به ورته و، د بکس نه بهر چې و لکه د بکس د کانټینټ ته دی لیمیټډ و، خو دا بکس چې دی دا د دنیا سره نه و کنیکټډ. نو دې د لاسه څه وشو چې د ماشومانو سوچ چې دی دا هم فکس شو. اصل کې د هغې بله غټه وجه چې وه زموږ د ټیچر چې دی زموږ د ایجوکیشن سیسټم چې دی نو د ټیچر هم خپل طرف وخت سره خپل ځان کې بدلون نه دی راوستی. هغه چینجز چې کم د ایجوکیشن تقاضې وې، کم چې ریسرچز وو، کم چې نیو پریکټیسز دي، بیسټ پریکټیسز دي پوره دنیا کې کېدو، هغه مطابق ځان جوړ نه کړو. نو دا موجوده سیستم چې دی دا صرف هغه خلک پروډیوس کوي چې کم معاشرې ته که لاړ شي نو دیو ایز ا یوزر ځي، جبکې دنیا اوس میکر ریولوشن ته تلله. نو د میکر ریولوشن په تناظر که زه د پاکستانی ایجوکیشن سیستم وینم نو زمونږ کې د یوزر ډېر زیات دی خو د میکر چې دی دا د دې دا ریشو چې ده دا کمه ده. نو د دې دا خبره چې موږ کله مخې ته کیدو نو موږ ته دا ریالایز شي چې یاره زموږ د انډسټري هم د هغه لیول نه ده، زموږ د آوټپوټ کم ماشومان روزي د ایجوکیشن سیستم او کم چې د انډسټري د بدل نه کیږي، زموږ لیبر چې دی دا سکل نه دی او نه زمونږ نور داسې پیلرز چې دي د سوسایټي یا د اکانومي هغه شان کمپیټیبل نه روزي. اول چې هغې ته انپوټ چې دی د ایجوکیشن سټریم نه هغه شان نه دی. نو دا یو فکس نظام دی. اوس ګورمنټ ګورو او په مخه دا لګیا دي چې یار موږ ډیجیټل ایجوکیشن ته راځو، موږ سټیم ایجوکیشن ته راځو. نو داسې ټایپ سټیپ یې اخیستی دي خو سټیل په هغې کې ډېر زیات د کار کولو ګنجایش دی او ډېر زیات په هغې کې یو ګیپ شته چې هغه پوره شي او دا به رو ګریجولي دا کیږي. نو موږ ګورو او په دې حوالې سره د سکول 21 هم دا سټیپ ځکه اخیستی دی چې یار موږ راشو او خلکو ته د دنیا چې کوم بیسټ پریکټیسز دي دا اوس هغه خبره نه ده چې یار دا خبره په امریکا کې کېده یا به دا په یو کې کېده یا دا په چاینا کې کېده. موږ اوس د ګلوبل ویلیج پارټ یو، لکه ویدین 24 آورز د یو ملک امپیکټ چې دی په بل ملک کې راځي او د هغې ښه مثال د کووډ دی چې چاینا نه راووت او ویدین نو ټایم پوره دنیا کې خور شو، پوره دنیا یې لاک کړه. وجاهت صاحب تاسو څه ګڼئ چې د وخت تقاضا څه ده؟ بالکل د وخت تقاضا دا ده ما چې څنګه اوس خپل د تېره خبرې کې ذکر وکړو چې دنیا چې ده اوس دا میکینګ ته تلله.
میکینګ ته تلل نو مطلب موږ لا هغه ماشومان پکار دي چې کم انوینشنز کوي. ګورئ زمونږ زه چې نن دلته ناست یم کیدای شي راتلونکي وخت زما په ځای تاسو له دلته یو روبوټ ناست او د هغه نه تاسو دا انټرویو والی او میبي یو بینګ هیومن تاسو مخې ته ناست تاسو زما کوېشنینګ کوئ میبي ستاسو په ځای یو روبوټ ناست هغه دا کوېشنینګ کوي. نو راتلونکي تقاضا دا ده چې کم 21 سنچري یا 21 صدي وایي چې موږ ته په مارکیټ کې هغه خلک پکار دي هغه انټرپرینورز پکار دي بزنسمین پکار دي هغه جاب والا خلک پکار دي هغه ټیم پلیئرز پکار دي چې په چا کې کریټیویټي څوک انوینشنز کولی شي د چا مایند چې همیشه د گروث او په دې حوالې سره سوچ کوي او هغه سوسایټي ته د میکینګ په تناظر کې څیزونه ورکوي. سمپل مثال زه تاسو له در کومه اوبر او کریم چې راغی په مارکیټ کې دا اوس ډېر زیات عام شو د هر کس دا پیژني هر کس سره په موبایل کې 2-3 قسمه اپس دي هغې نه موږ ته ډېر زیات سهولت میلاو شو او په هغې کې هم هغه خلک کامیاب لاړو چې چا سره دا سکل هو چې یار زه به سمارټ فون څنګه اپریټ کومه زه به اپ څنګه ډاونلوډ کومه. نو داسې ټایپ ایجوکیشن چې دی دا پکار دی چې هغه پریکټیکل اورینټډ نه کې هغه بک اورینټډ او هغه صرف رټو ته او دې طرف ته. وجاد صاحب ما د خپل پروګرام په اولنی سر کې هم دغه خبر وکړه چې زموږ عمومي سوچ خو یا انجینیرینګ دی او یا ډاکټري ده. نو تاسو څه ګڼئ چې د دې نه علاوه کم فیلډز داسې دي چې زموږ د ماشومان هغې ته تللی شي؟ صاحب زموږ دا صرف سوات مسله نه ده خو انفارچونیټلی دا په دې ټایم کې زموږ د پوره سیمې پوره د ملک دا یو ایشو ده چې موږ په اسلام آباد کې ناست یو نو الحمدلله ډېر سکولز موږ وزټ کړو ډېر خلکو سره موږ میلاو شو. ما ته اوس هم یاد دی چې کله موږ خپل د کلب ایډمیشنز اناونس کړو نو یو ماشوم ما ته ووایي چې یار زه پکې ایډمیشن اخیستی شم. میں بالکل نو هغه زه خو MBBS کوم. ما ورته وویل میں بیٹا اگر آپ نے MBBS کرنا ہے اور फ्यूचर में आपके पास 5G टेक्नोलॉजी को चलाने की स्किल ना हो तो आप किस तरह रिमोट एरिया से ऑपरेशन कर सकेंगे. नو اوس دا خبره چې موږ بیفور کووډ خلکو ته کوله یا به موږ استادانو ته وی چې یار تاسو راشئ ډیجیټل ایجوکیشن ته نو هغوی نه دا پیرنټ نه پوهېږي دا خلک نه پوهېږي. ما اوس ریسنټلی د KPK یو ډېر ریموټ ایریا یو ویډیو په فیسبوک باندې کته نو ما ته دا اندازه وشو چې په هغه سکول ګو کې د هغه لیول نه خو په هغه ورځ باندې د هغو سره انول ډے و نو تقریبا آلموسټ هر ماشوم سره سمارټ فون او هغه لګیا او ویډیو جوړوله دغه یې جوړوله. مقصد دا دی د ویلو چې ایجوکیشن چې دی دا و صرف او صرف انجینیر یا ډاکټر ته نه دی پروت بلکې هنډرډز آف فیلډز آر دیئر چې ماشوم به مطلب ایګریکلچر ته ځي نو په هغه کې به څه انوویشن راولي که دی ارګینک فارمنګ ته ځي په هغه کې به څه انوویشن راولي که دی سیول انجینیرنګ ته ځي په هغه کې به څه انوویشن راولي. زما یو سټوډنټ د هغه مثال زه اکثر خلکو له ورکوم هغه د چاینا کې یو یونیورسټي نه سیول انجینیرنګ کوم ما هغه ته تاسو ته کم پروجیکټ میلاو شوی هغه موږ داسې پروجیکټ باندې کار کوو فاینل ایئر چې په روډ باندې دا ګاډي رواني نو د ګاډي دا ټیر چې چورلیږي نو د دې فرکشن نه به انرژي څنګه پروډیوس کیږي په هغې باندې سټریټ لایټ هم چلیږي بجلي د بتي څنګه پیدا کیږي. نو داسې ټایپ انوینشنز بل ماشوم ته مای هغه ډېر زیات خفه وی په چاینا کې هغه هم هلته انجینیرینګ کوو سیول هغه ماته وی هلته خو خلک د ایروناټکس او دغه خبرې کوي د ایویشن او موږ اوس هم په ځمکه کې لګیا یو دا هم فیلډ بد نه دی خو په هر فیلډ کې انوویشن دی په هر فیلډ کې ریسرچ کیږي. نو بجای د دې چې موږ ماشوم یا ډاکټر او یا صرف انجینیر دې ته مختص کو دا هم هغه ټایپ پکار دی چې کم د 21وي صدۍ تقاضو مطابق موږ ته هغه ډاکټر پکار دی چې هغه ټیکنالوژي اورینټډ وي راتلونکي وخت کې ولې چې په دې کې یونیورسټیز MIT غونډه کې یونیورسټیز کې داسې ریسرچز کیږي داسې سینسرز هغو جوړ کړي دي چې هغه په هیومن موږ چې څه څیز استعمالو په هر شي کې به سینسرز وي او هغه سینسر سره به زموږ سمارټ فونز کنیکټډ دي چې موږ ته به د هغې میسیجز راځي چې تاسو جوس وڅکو تاسو به د کمپنۍ نه یو میسیج راشي تاسو جوس وڅکو د دې ټیسټ څنګه تاسو په فریج کې ختم شوي دي نور پکار دي که نه دي پکار. نو داسې ټایپ ورلډ ته موږ آلموسټ انټر شوي یو نو په داسې ټایپ ورلډ کې صرف او صرف دا فیلډز نه دي پاتې بلکې 100 آف فیلډز دي. که میډیکل دی نو دا میډیکل وز موږ په راتلونکي وخت کې د انجینیرینګ نه نشو جدا کولی که انجینیرینګ دی دا هم موږ د میډیکل نه نشو جدا کولی هم د دې په حوالې سره په سکولونو کې اوس نوې کانسیپټ انټروډیوس شو چې هغې ته سټیم ویلی کېږي چې ساینس ټیکنالوجي انجینیرینګ میتھمیټکس آرټس ورته هم راغی نو داسې انټیګریشن راغی نو ټول وخت اوس د دې دی او کیریرز هم د دې مطابق پکار دی چې موږ ماشومانو ته د هغو رجحان سټیم کیریرز طرف ته جوړ کړو. وجاد صاحب په دې موجوده ریسورسز کې او په دې موجوده وسایلو کې موږ د دې قوم د راچوتولو دپاره څه هلې ځلې کولی شو؟
یو ډیر آسان مثال زه تاسو له درکوم او دا زما پریکټیکل ایکسپیرینس دی. موږ یو کانفرنس کوو نو په هغه کې د پوره پاکستان نه 300 پلس سټوډنټس راغلي او د پاکستان ډیر نامي ګرامي ډیر ښه یونیورسټیز نه. هغه یو ماشوم وایي چې سر موږ ته خو چې کله موږ هغو ته د پریکټیکل اکټیویټیز وکړو نو ماشوم ډیر زیات ایکسایټډ و. انجینیرینګ یونیورسټي یو ماشوم نو هغه وایي دا فرست ټایم موږ دا یو څیز جوړ کړو چې هغه وګرځېد هغې اوپریټ شو. نو موږ ته خو په یونیورسټیز کې صرف تھیوریز ښایي نو موږ څه وکړو نو ماشوم ته ما یو ښه مثال ورکړو. ما بچو ستا سره موبایل د 100 روپو دی هغه ما سره به یې سر 40-50 هزار روپو. نو موږ ورته وایو تاسو دا لاړ شئ خرڅ کړئ او د دې په ځای ځان 10-15 هزار روپو موبایل والی او مارکیټ ته لاړ شئ هغې نه د الکترونکس او داسې واړه څیزونه راوالي او خپل په کمره کې دننه د میکر یو سپیس جوړ کړئ چې په هغې کې تاسو خپل ریسرچ او دا کوئ. ما د هغې نه تاسو څوک نه منع کوي. مقصد د خبرې دا دی چې کله ویلي نو ریسورسز اوس زمونږ ډېر انجینیرینګ یونیورسټي بلکې په هر یو کې تاسو وګورئ هلته به د شورمې دکان یې هلته به د فاسټ فوډ دکان یې خو هلته د نټ بولټ دکان نه وي. هغه یونیورسټي بجلی هم د وابډه نه علي پکار دی چې هغې خپله بجلی په ماشومانو جوړولې او پروډیوس کولې. نو موږ اصل کې وایو چې زموږ ایجوکیشن سیسټم داسې پکار دی چې هغه د میکینګ طرف دی. ماشوم به انجینیرینګ وکړي خو چې کله کور ته لاړ شي بجلی کې به کار کوي مور او پلار به ورته نه بچو په دې کې ګوتې مه ورشه بهر پلان کې ته ووایه. یو هغه کس چې هغه سکول په طرف به نه تللی خو هغه سکل هغه ساوند دی په هغه باندې موږ کارونه کوو. نو د ویرو مقصد دا دی چې په موجوده ریسورسز کو هم ډېر څه کېږي خو چې کله موږ خپل د ذهن کو راوکړو خپل د مایند د پیراشوټ چې دا کو راوکړو په دې لږ تھینکینګ وکړو نو موږ هم خلکو ته دا وایو چې یار د ریسایکلډ آیټم داسې څیزونه په کور کې د استعمال نه هغه تاسو د کمرې نه ایگزامپلز رالی او ماشوم د کتاب د هغې سره کنیکټ کوئ نو په دې کې ډېر زیات مطلب گنجایش دی او کارونه کیدی شي. وجاد صاحب تاسو په دې خبرو کې د سټم ذکر راغی نو تاسو لږه رڼا په دې سټم ایجوکیشن باندې وغورځوئ دا څه شی دی؟ سټم ایجوکیشن د سکولز دپاره او بلکې د پیرنټس دپاره چې یو مارکیټ کې یو ډېر عجیبه یو څیز کریټ شوی دی مایند سیټ چې دا روبوټ راولي دا سټم ایجوکیشن دی دا کټونه راولي دا سټم ایجوکیشن دی. زمونږ فلسفي د سټم دا ده او اصل کې فلسفي دا د پوره دنیا چې کوم ځای نه دا کانسیپټ خور شوی دی هغه دا دی چې سټم یو مایند سیټ دی. سټم هغه مایند سیټ دی چې ماشوم په هغې کې په ټیم کې به کار کوي دی به یو شیز جوړوي دی به د یو چیلنج نه ځان تیروي دی به د یو پروسس نه ځان تیروي او دته چې د هغې نه کومه زده کړه کېږي مقصد دا دی هغه به د هغه د ژوند همیشه دپاره هغه لایف لانګ لرنینګ چې ورته وایي هغه سیسټم به د هغه کریټ کېږي او دا ماشوم چې کله سبا له بزنس ته ځي یا جاب چېرته ځي نو دی به په ټیم کې کار کوي نو د ټیم ورک کمیونیکیشن کولابریشن او کریټیویټي چې ما په هغې باندې اوله کې ډېره رڼا واچوله د ټول د آوټکمز اچیو کولو دپاره د سټم یو داسې اپروچ دی چې هغه کله په کلاسز کې امپلیمنټ شي. ایون موږ د اسلامیات او اردو ټیچر ته هم وایو چې دا ساینس ټیکنالوجي انجینرینګ میتھمیټکس مه ګورئ په دې کې بیا تاسو نه ښکاري په دې کې تاسو دا شیز خپل مایند سیټ والی چې ماشوم به څنګه په پریکټیکلي کارونو کې انګیج کړي او خپل لرنینګ کوي. نو اصل کې سټم چې دی مایند سیټ دی او د وے آف ډوینګ تھنګز پریکټیکلی ان ا چیلنجینګ انوایرمنټ دې ته به زه ووایم چې دا سټم دی. خوږو کتونکو هر انسان خدای پاک د خپلو صلاحیتونو سره د دنیا ته رالیږلی دی. لازمي خبر نه ده چې یو انسان ډاکټر جوړ نه شو یا د انجینر جوړ نه شو نو دله خدای پاک څه بل څه صلاحیت نه دی ورکړی. موږ لکه تل پکار دي چې زما دا بچوړی چې دی دی به یو ډېر ښه آرټسټ وي د کې به دننه یو ډېر ښه فټاګرافر وي د کې به دننه یو ویډیوګرافر وي دغه شانتې چې کوم دی د کې به دننه یو بل آرټسټ وي. خو زمونږ د بده مرغه زه به دا وایم چې زمونږ دغه طرف ته سوچ نشته چې زما دا بچوړی چې کوم دی دی خپل ژوند که په خپله مرضۍ تیر کړي دی به زیات خوشحال وي. څونه ډاکټران دي څونه انجینران دي یا څونه نور شعبو والا ملګري دي چې هغه په خپله خوښه هغه شعبې ته نه دي تللي او نن په هغې کې ستړي دي. نو امید لرم چې د یو نوي سوچ سره به چې کوم دی موږ د خپل ماشومان رالویو او د دې ملک په ترقۍ کې د دې خاورې په ترقۍ کې به خپله حصه ورغورځو. د بل پروګرام دپاره خپل کوربه امجد علي صاحب ته اجازت ورکوئ. انشاءالله که ژوند و بل پروګرام کې ملاویږو. د لوی خدای په امان.